جنيه تمام، بس اخر دم بريدم دينا تار ارزي كي مي بريدم دينا كوم بدي جوان كي تشانج را ولا سيده بسو مجبور ده سو مجبور ده دغه مجبور شو چتا نشي ستارت كي دغه جنې ستا خوخه ده او جی نو والي صاحب ته به دې اوس وایو کنه جنې به درته وکي کنه ته اوس هم د هغې په تمه او کومه کومه نشه دې کوله دا راته ما پهله کې چرس کل صرف چرس او بس دا اوس اوس مې آیس هم چالو کړې ګولې مې اپین مې چالو کړې عبادت او بندگی را پیدا کرده ده من تاسو الله سره پیدا کرده عبادت را بندگی را پیدا کرده نشو لنه پیدا کرده چه من تاسو نشو گوزان لعقل خراب چی گرانو گتون گو بلکل ماشومم را وسو اج وا ویلفیر فاونډیشن ته الحمدلله زبر بار ویم چې زموږ مقصد انسانیت زموږ کار دې داس خلکو لا داس ماشومان ته چې روچه شو داس خلکو ته کار وکړو ګران غتون کو الحمدلله اج وا ویلفیر فاونډیشن ډاکټر صاحب را سره هم موجود دي ډاکټر افتخار صاحب یو جهان مننه کوم ډاکټر صاحب څنګه طبیعت خده شکر ډیر مهرباني کاشي پلیز خوشحال اوسه ډاکټر صاحب الله دې تل خوشاله کامیاب ساته ډاکټر صاحب دغه ماشوم تاسو هم کتو تاسو هم لیدلې دي ډاکټر صاحب دې نشکې آیس او اپیم وایرا وایرا هر نشکې د دې علاج به سمري اجوا ویلفیر فاونډیشن کې او مزید بدل څه کول غواړي دا سره کاشف علی رور داسې مریض منګه درې میاشتې لپاره دلته داخله ځان سره امریکن اډکشن سنټرز خدا دې چاغي وي سلور میاشتې طریقه کار د علاج کورلته کې زمونږ په فیملیز کې او زمونږ په سوسایټي کې داسې مسلې راشي هغه د وژنې دغه طریقه کار د علاج موږ درې میاشتې خو ده او د به موږ سره درې میاشتې تیرې دلته د به فکس درې میاشتې دلته تیرې جی جی د به اول ډیټاکسیفای کو دغه نه بعد بدل ریهابلیټیشن کیږي او کیریئر کونسلینګ وغیرہ لري چې سمرا مینټل سټرس ته چې هغه موږ ته پته ولګي چې دا د سو وژنې د نشه د سٹارټ کړی دا ډاکټر صاحب دی استاد په کوم حالت کاری مطلب دی کوم کوم نشه کې کړ دی د خو جی چرس کنه بس وته انګلیش کی او دین علاوه آیس چې کوم مت وته مت په ټاماین دی او اپیم اپیم د خوري جی دا غنه شي کوي دی ګرانو کتون کو ډاکټر صاحب مو چې اپیم کوي وهرا چرس کوي بیا آیس کی د څه د وجه کوي ول دی کی مطلع شو څه خبره ده د ماشوم آیس سٹارټ کتون کو ټول ته زویم ټول زمارو ځان دی یره کار او انسانیت د پاره درته وای بچي سا خو غنوم څه دی مجید الله مجید الله ته خو ډیر غوسه وی یار چې موږ را وسته دا ولي غوسه وی مجید ملته ما نه پیژندلې زه دې نه پیژندم نه اوس دې و پیژندم ا زما ویډیو غانې دي کته ا زه خلک ستر اولمه نه شو نه منه کې علاج ته راولم کنه علاج ته راولې ماجد دار اتو وایا د څه د وژنې شي تاسو سٹارټ ما یو جنې خو خو دغه دل جنې دی خو ا دغه دل استانه شي سٹارټ کی ا جی وله جنې ستا خو خو شنو ته دغه دل استانه شي بس هغه را سره خپګړل خپې را سره کو بس ما نه شي چالو کړی ا صاحب عمر لا د مین توپ نه دی نو هغه جنې هغه سره مین شوی مینه کې ناکام شو ناکام شو موج ناکام شو تا وګټل کې جنې وګټل نه جنې وګټل هغه ولي وګټل بس جنې ولي وګټل
تا نشي ستارت کی کنه جنې ته بس وې ګوري بره جنې ته بم بس اخر دم هغه کومه پرې دم دینا چار ارزه کی می پرې دم دینا کوم بدې ا وګوره ورته کیمرې ته وګوره اوس وای ورته پرې دم بدې نا او چار زه کی کنه زبې پخپل کومه حسنه چې دغه د بل وی بیا کله بل وی غي بس به تیرا ولما ما ور سره یو پیر زړه لګیدلې دي ستا ور سره زړه لګیدلې دي او جی جبې نه پرې دم اس کلم دغه د وجه ته آی سور کما کما نشه دې کوله دا راته وای ما په لکه کې چرس کل صرف چرس او بس دا اوس مې آی سم چالو کړی ګولې مې اپین مې چالو کړی نو تا خپل پلار ته نه کته پلار ته مولې نه کتل پلار باندې مخه پکې دو وسم کړی خو یو ورو وفا شوم هم دی کنه یار هغه موټر سایکل اکسیډنټ کړو والد صاحب دراتل ته وی کنه ستا پلار باندې خپل ډیر غم تیر شوی دی او بیا دویم نمبر زوی ته وی تا نه امید ساتل بیا او ما نه مشر هغه وفا شوی دی نو تا بیا هغه ته مونږ وسم کړی چې نه بتا غوښته وکنه وختې مې د سل پیرې مې پلار ته وویلې او نه یې راته کوله پلار درته نه کوله پلار ګرانو کتونکو د ده ستوري داسې ده چې والد صاحب سره هلته ما خبرې وکړي هغه سم غم والی دی الله پاک د هغه ته زړه صبر ورکړي خو تا نشوې خوارتوب دی رسواتوب دی او ذلیلتوب دی بیا پکې د مینې خبر راغه دې ماشوم کړې مینه ده خو دنه به زه اوس تپوس کوم چې مینه کې دې فیل شوې ده د آی سٹارټ کړه د پاوډر سٹارټ کړه دې پورې چې د اپیم سٹارټ کړه چرس سٹارټ کړه خو دا مینه دل درد څومره ورکړي خو درد دې څومره درکو دې مینه ډېر راکړې دې څومره درد دې درکړې دې ډېر زیاتې راکړې هاي ډاکټر صاحب د ماشوم په دې کم عیش کې مین شوه او د غستر ګونه جړه بس کاشف علي رور دادا سي دا د هر انسان د نشې یو وجه او زمنګ دلته د اډمټ کول هم دغه یو اگر چې دې اگر روټ کاز مګ معلوم کو چې د سو وجه نه د نشه سٹارټ کړی دا او بیا پاګه باندې کار وکړي شي ا بالکل ګرانو ګتونکو د هر انسان سو وجه کې دیش مجاړه بچي ما ته وګوره دا جنستا خوخه ده نو والد صاحب ته به دې اوس وایو کنه جنې به درته وکړي کنه ته اوس هم د هغې پته مې جی اوس هم پته مې نو ته بیا ځان مه ناکام کوه کنه ښه ته ځان پاس کا صحیح ده صحیح ده ته ژوند کې چینج راوله صحیح ده بس څوک مجبور ده څه مجبوري ده دغه مجبوري شوه چې تا نشې سٹارټ کړي یار جنې پسې څوک نشې سٹارټ کړي ما ته وګوره بچې ما ته وګوره دغه جنې به انشاءالله زه ورته ریکوېسټ کوم که ستا دا ویډیو ګوري یا ستا دا ویډیو ستا والد صاحب ګوري هغه ته هم زه ریکوېسټ کوم تا والد صاحب ته ویلي دي والد صاحب درته څه ویلي دي هغې بیچې ته کړو به ټولو ته ما ویلي وو ټول لاباندې پوه وو هېچا یې راته نه او هغه جنې دا څوک دا به بابا تر لور ده دا هم ټول ته پته ده چې تا ور سره مطلب مینه کړې ده او جی تا غوښتې ده پلار ته دې پته ده نو اوس پلار دې څه وایي دا راته وایه بس څه وایي څه بله وایي پلار دې څه وایي کوم درله نه کوم درله هغې خو ویل نه درله کوم نو بس د هغې د وجه تا نه شي سټارټ ګرانو کتونکو اصل کې د دې ماشوم عمر دی دا د سبق دی دا د تعلیم دی دا د یو خه مستقبل دی چې دی ځان نه مطلب مستقبل جوړ کی دا مینتوب دا پخه نه راځي ښه صحیح ده بالکل بس صبر شه ته ښه لکه صبر شه صبر کې دی شي کنه ولې نه شي صبر دی صبر دی ولې ولې وجه څه ده وای بچی وجه څه ده بس نشم صبر کې صبر به شي صحیح ده پلار ته به ګوري مور ته به ګوري صحیح ده صحیح ده پلار ده څه وی پلار ده چې دا ما توګه
بس دا دې ما ته کول زه بس نشونه منه ما بیا خپل سکول سبق ار سوې ما ګرانو کتل کو ډیر کورونو کې دغه سواګیا تراشي چې هغه د بچي خبره ونه منلې شي نو بیا بچي روړ ته بروزو کې سم پکې سم خبره مطلب چالو کې ډاکټر صاحب چې دا کوم خبره دی ماشوم کې هاي دا حقیقت تاسو ته ښکاری یاره جی دا سیدا کاشف علی روړ جنن سبا سمارټ فون دا ماشومان دغه حد تر سولې دي الین کې کړي ماشوم د تاسو وګوري نو دا د پرایمری لیول هم نه دی چې هغه سټیج کې ماشوم په خو بد نه پويږي او دینن سخت خبرې کوي چې لکه مطلب جنیا میں خو خدا بلا بلا دا خبری کنا نو دا ماشوم ایج دمر دے نا خدا سے شد دے دے طرف تا بولے یو خو دا دا بیٹ کمپنی چی پا دے پا معاشرے کی باہر ماحول کی رچا سر ناس پاس دے بل دارا سمارٹ پون گٹا وجہ کی ریشی بل دارا چی دا مور او پلار اگر نگرانی یا دا غی اگر بخیال ساتل اگر پا ماشومانو باندی کم شوے دے زکا دا ماشوم نن دے حد ترہ رسی درے رے بالکل گرانو گتن کو ڈاکٹر صاحب سلام ہم ٹائم ٹو ٹائم خبر ہوگی ارشد صاحب را سے ناست ہے وائس چیئرمین الحمد للہ زمار اور ہم دے او کتن گڑیر خلق منگتا ہم کال نے کہ ویئر فری کسان واخ لے فری بالکل زمو حق جوڑے گی چپ انسانیت مان دیکارو کو ہر چال ورشو خدا ہاسپٹل دے بیا بلڈنگ دے ددی کری ور کول دی بیا ماسٹر سٹاف دے دین علاوہ ماسٹر سلور پنز کسان نور ڈپٹی کی اگیلا کم سے کم دغی پیمنٹ ور کول دی گرانو گتن کو بالکل آج وابل فیر فاؤنڈیشن ترات لے شی از چیئرمین زه یې شیم نه یم زه د ستاسو د خپو خور یې نه یم خو الله راله دومره عزت راکوو دا ټوله ستاسو مینه ده ستاسو محبت دی خاص تر هغه خلک چې کم خلک ما خوښوي د هغې مینه محبت دی ډېرو هسپتالونو ته زه تللی یم هغې ته ما خپرونې کړې دي هغې الله دې هغې هم تل خوشحاله کامیاب ساتي هلته ما آواز اوچت کړی دی بیا ترې راوتی یم مطلب زما د کېناستی زینو نو ډېرو خلکو ما ته کالونه کول چې کاشف به یې خپل ځای وګورو موږ تاسو له درځو نو دا د خلکو مینه ده الحمدلله د دې خلکو سپورټ ته چې الله پاک ز په خپل یو هاسپټل له چې اجوا ویلفیر فاونډیشن د غي مالک کم دا ټول تاسو مینه او محبت ده بالکل ګرانو ګتون کو ارشد صاحب را سره دی الحمدلله وایس چیئرمین هم دی هاسپټل او الله دې راته ژوندې ساتي زما خپل رور دی زما سکر رور دی او ان شاء الله تاسو که زه ومم نه دی هسپتال کې نو زما دا رور به تاسو ته 24 غنټې ناسي ارشد صاحب یو جهان مننه خوشاله سره ته څنګه السلام علیکم ڈیرا ڈیرا مننا کاشف بھائی جی دا ٹیم را کولو ڈیرا ڈیرا مہربانی خوشحال ہو سرات ارشد صاحب رور خود کل یو زے منڈی کل بل زے منڈی نند اللہ پا خپل مقام در کو سبب وغاڑ بالکل زچ سومرم ساسو شکریہ ادا کما کما دا دا چی ہر صدی دا ساسو بتاون دی چی تاسو سومرا سٹرگل کڑے سومرا منڈی والی دی دا ساسو بتاون کی گرانو گتن کو بل روز یو ویڈیو کتا یو زب انیمیشن کو یو کستے اگوی یروی یو کس کی نو وی بار بار دا خبر کی شدا کس مارا واسطے دا کس مارا واسطے دے کاشف یواز یو کس نه دی را واسطے کاشف پسل ګونو کسان را واسطے دی تا خو یو کس را واسطے زہ تا پی خپل کار وشلو خو الحمدللہ الله لاک لاک شکر دے اغه کس نه والے تر اوسه پورې ز پکور نه يم ناس زوم دغه س در په در خورې په سر تل يم خو ما الحمدللہ داسې ما شومان را واسطے دی داسې خلق مې را واسطے دی چې غیب وس درنو الله لاک لاک شکر دے چې مال نن الله پاک دا مقام را کړی دے دا عزت را لرا کړی دے دغه پښتنو دعا ده دغه پښتنو مینه محبت ده زما سترګل خلکو کتو چې ما سمره محنت کو ز دومره تکړه نه يم خدا دا غ محنت سره دا چې الحمدللہ نن ز اج ویل فیر فاونډیشن اونر يم چرمن يم دا ټول ستاسو مینه محبت ده ارشد صاحب دارا ته وای الا سمره دلته کاشف بھائی علاج چې دا 3 منت کورس سی او زمون پورا پورا کوشش چې زمونږ چې داسې غریبانو سره ودرېږو او د دې چې دی ډیلی خو چې دی په مریض باندې 1000 روپۍ روز راځي داسې د میاشتې شو نو دا 30000 روپۍ شوې خو مونږ چې کم داسې غریبانان فیملی نو هغې سره مونږ گزاره کوو گزارا ور ستا اس کو بیر شس صاحب دار اتا وای پر من ستا سو سور بیر میڈل کلاس فیملی نو ای سر مون ډیر ڈسکاؤنٹ کو چے راشی ہسپتال تے وزٹ لگی نو راشی نو مون ور سر ڈسکاؤنٹ کو پ موبائل باندې اکثر دی وے چیرہ دونا دونا پیسے لین زویم چیرہ تا ہسپتال تے وزٹ لگا وے پہلا تا سب پوی کو نو تاسو چې کله پوه شئ نو هغه حساب سره موږ سره مینیج کوو بیا یو جهان من هرشت صاحب تاسو سره سٹاف دی مطلب ډاکټرز دی وایره وایره تاسو هم دا پیمنٹ هغه خلکو د پاره بالکل موږ سره ډاکټر سی سایکولوجیست موږ سره ټرینر دی را سره جمعات امام دی را سره بیا کې د بیل بیل کلاسونه دی ایل موږ پیمنٹ ورکو ډاکټر خپل پیمنٹ دی سایکولوجیست خپل پیمنٹ دی د جمعات امام چې دی هغه خپل پیمنٹ دی نو دا سی اداره رواني پتا سی یو جهان من ګرانو کتونکو کسو کم مطلب ستاسو
وراري یا امتری یا مامای یا کاکای یا رشتداری او اغه نشکه ککړ وی او تاسو داخله ول غواړي نو بالکل اجو ویل فیر فاونډیشن کې بزخپل موجود يم خو زمار اور بخپل موجودی تاثیرات لشه گزاره بدر سره هم کیږي خاطر بس تاسو هم کیږي او تاسو مریض به مونږ اخلو زکه چې مونږ د ډیر میندې خويندې ډیر پښتانه دعا کوي او مونږ نو امید تم ساتي نو مونږ لم بکار دي چې هغه خلکو نو مونږ دعاګانې واخلو بچي اخره کې سویل غواړي دا مینا مکاوی مینا ذلیل توب دے سڑے تباکے ار سڑے ختمے زڑنے وباسی دا مینا مکاوی او دستام دا عمر دا مینے نہ دیکھا مینا بتنے کے خا شکس بت جنے لا ور کے سیدا سیدا شکس با ز جنے لا ور کو سنگ شکس با ور کے بس چ یار اگ جنے تا پاس راشی اگ جنے تا نہ متاثر شی دا خو نه ته خوړو کې ماشوم استا خو دا عمر دی سکول نه دا عمر قستا تعلیم نه دا عمر قستا د فیوچر دی یار دستا دا عمر د مینې نه دی ها صحیح ده بالکل او اوس به نشه نه انکار او زندگی سره پیار نشه سره انکار زندگی سره پیار گرانو کتونکو نشه سره انکار او زندگی سره پیار دا زموږ مشن هم دی افتخار صاحب اخره کې سویل غواړی تاسو بس صرف دغه یو وینا چې په چاپیر چل کې داسې خلکو باندې لګ نظر وساتئ داسې خلکو خیال وساتئ د دې نشې نه تاسو نفرت م کوئ د دې جرم نه صرف نفرت وکئ دا نشې چې کوم په نشه کې ګیر دی داسې مجرم خو نه دی خو دغه نشه دغه جرم دی ځانو ګدون کې افتخار صاحب ډیره خسته خبرو کوي یره تاسو نشې نه نفرت وکئ هغه انسان نه نفرت م کوئ چې کوم نشې کې ککړ دی هغه انسان له مینه ورکې محبت ورکې هغه انسان زړه ته راجوخ کوي او دغه سیز نه نفرت وکي چې کم دغه نشه ده الله پاک دی یو کور کې هم دغه سم ماشوم یا دغه سم مشر کشر نه پیدا کی چې هغه نشه کې کړي ګرانو غتونکو ان شاء الله وینا مې ټول عمر کړی ده او بیا مې وینا کوم چې کاشف علی تاسو خپل رور دے کاشف علی تاسو کشر دے کاشف علی تاسو د بچی پزې دے ان شاء الله مهنت به کوم سترګل به کوم او داس خلکو له ضرور زمو داس خلکو आवाज بوچتوم اخر کې بیا مې چې څومره سنټری وي تاسو به زما ویډیوګانې کتلې الحمدلله هغه سنټر نمونه زنه شمه غسته درته خو دنیا سنټر چې زلاړم کله یو سنټر ته کله بل سنټر ته کله بل سنټر ته او غی خپل پما ماندې ځان مشهور کو پما ماندې غی نوم جوړ کو پما ماندې غی یو مقام ځان ته جوړ کو هغه خلق هغه ما پرې خې دي زما روریان دي نور به ان شاء الله یو بل سره دریګو هم خو الحمدلله زما خپل هاسپټل دی اجوا ویلفیر فاونډیشن تاسو ان ټیم راتلی شي موست ویلکم د اجوا ویلفیر فاونډیشن دروازې تاسو ته کولو دي چې کم غریبي یا بي وسي غنه شکی ککړي نو ان شاء الله زب اور سره خپل هم گزاره کوم ارشد صاحب ته هم ریکوست کوم خو تاسو سترګې لری ذهن لری او پدې پیږي چې یو نشې ماندی سمره خرچه راځي اغه چې نشې نړې هغه مختلف دوی لګي دغه بیا دلته سټه دا بیا گیس ته بل دی او بدی نو پدې ماندی ډیره خرچه راځي سنا ستاسو کا وسنا سبا کاشف کوي دا هاسپټل ورسک روډ نزیک دا ګلارا بنظیر افیس سره دی نو بالکل که تاسو راتلئ شي په دغه نمبر رابطه ساتي او موست ویلکم الله تعالی خوشاله کامیاب ساته او ان شاء الله ان شاء الله ډیر زر برت دی ما شوم رزلټ خیم مال اور زما خو غرور وسم جان لی اجازت راکې چر چرته خپل دعاګان کوم ډیر ډیر یا ساته الله تعالی خوشاله کامیاب ساته الله حافظ